اول خو به سمیع الله جمال صاحب ته د کتاب مبارکي ډیره ورکوم. دا کتاب چاپ کولم یو واده کول دی، د دومره دغه زور لري نو ډیره مبارکي ورکوم. او غزل څو شعرونه به ووایم چې که ته غلط ګڼې ما سم کړی دی او تا هېروم نن مې قسم کړی دی. تا چې ویل سحر مې ته به ویار بېګا مې ټوله شپه ستا غم کړی دی. تا چې ویل سحر مې ته به ویار بېګا مې ټوله شپه ستا غم کړی دی. او داسې ښکارېږي جوړې امن راځي نن په جومات کې اذان ډم کړی دی. مننه. داسې ښکارېږي جوړې امن راځي نن په جومات کې اذان ډم کړی دی. څو شعرونه به نور ووایم چې بېوسي دومره وه چې شکور کې به روټۍ مې نه وه او که روپۍ دوه به وې خو کور سره اټۍ مې نه وه. بېوسي دومره وه چې شکور کې به روټۍ مې نه وه او که روپۍ دوه به وې خو کور سره اټۍ مې نه وه. هغې ویل زه پښتنه وم ښایست مې ډېر و خو د غربت د لاسه پوزه کې نتکۍ مې نه وه. چې پاکې کړی مې په اوښ کې د غربت وې خدایه افسوس افسوس چې د کمیس پورې جولۍ مې نه وه. چې پاکې کړی مې په اوښ کې د غربت وې خدایه افسوس افسوس چې د کمیس پورې جولۍ مې نه وه. صدر صاحب غزل راشم چې وعدې دې پوره نه کړې ای جانانه بې ایمانه. ای داسې خو څوک نه کړي مسلمانه بې ایمانه. په ګرانه و یو شوي نو لیلا دې رانه بوتله په ګرانه و یو شوي نو لیلا دې رانه بوتله په شین اسمان شروع شوې ته بارانه بې ایمانه. مننه. په ګرانه و یو شوي نو لیلا دې رانه بوتله په شین اسمان شروع شوې ته بارانه بې ایمانه. په مونږ دې پیرزو نشي د سرو شونډو شرابونه نو خپله ترې مزې اخلي پیزوانه بې ایمانه. مننه. په مونږ دې پیرزو نشي د سرو شونډو شرابونه نو خپله ترې مزې اخلي پیزوانه بې ایمانه. نور څومره به کړېږم د فکر په دایره کې نور څومره به کړېږم د فکر په دایره کې بدل په یقین نه شوې ته ګمانه بې ایمانه. او په سر چې مې جانان سره پس پس کوي رقیبه په سر چې مې جانان سره پس پس کوي رقیبه نو کور دې لوټي لوټي شه شیطانه بې ایمانه. او مقطع ده چې نو تا خو قسم کړی و د نه ورتلو فطرته نو تا خو قسم کړی و د نه ورتلو فطرته نو ټینګ نه شوې زما د زړه ایمانه بې ایمانه. ډېره مننه ډېره مننه.